ځانمرګي برید میدان وردګو کې د ملي اردو ولستنو ته مرجبره واړوله. د افغانستان دفاع وزارت په میدان وردګ ولایت کې د افغان سرتیرو پر کاروان د موټر بم ځانمرګي برید خبر ورکوي. له دغه وزارت څخه خبره شوې خبر پاڼه وایي پرون تر غرمې وروسته یو ځانمرګي بریدګر د چاودیدونکو توکو له ډک موټر سره د میدان وردګ ولایت د سید آباد ولسوالۍ د جغتو دراهي په سیمه کې د افغان سرتیرو موټریز کاروان په نښه کړ. خبر پاڼه زیاتوي په دغه برید کې اته د ملي اردو سرتیري وژل شوي او نه نور ټپیان شوي دي. بلخوا وسلوالو طالبانو د دغه برید مسؤلیت منلی دی. د دې ډلې له لورې په خپره شوې اعلامیه کې ویل شوي چې برید د دوی جنګیالیو ترسره کړی او ګڼو افغان سرتیرو ته پکې مرګ ژوبله اوښتې ده. دا یادولو وړ ده چې تر دې څو ورځې وړاندې د سید آباد ولسوالۍ په شیخ آباد سیمه کې هم یو ځانمرګي بریدګر هوډ درلود چې له چاودیدونکو توکو ډک موټر ته د افغان سرتیرو له پوسې سره چاودنه ورکړي، خو هغه تر برید وړاندې افغان سرتیرو له منځه یووړ. د نیمروز د چخنسور ولسوالۍ پر امنیه قمندانۍ برید کې شپږ طالبان او شپږ پولیس وژل شوي. په نیمروز کې سیمه ییزې سرچینې وایي چې طالبانو د چخنسور ولسوالۍ پر امنیه قمندانۍ برید کړی چې وروسته د نښتې پر مهال شپږ وسلوال طالبان او شپږ پولیس وژل شوي. څلور طالبان او ولس امنیتي منصوبین ټپیان شوي هم دي. هغه وایي په دې جګړه کې چې سه شنبه سهار تر شاوخوا شپږو بجو یې دوام درلود، شپږ امنیتي منصوبین او شپږ طالبان وژل شوي دي. دغه راز د هغه په خبره په دې نښته کې څلور وسلوال طالبان او د ولسوالۍ د پولیسو د قمندان په ګډون اتلس امنیتي منصوبین ټپیان شوي دي. نوموړي څرګنده کړه چې د دغه برید ټپیان د زرنج ولسوالۍ روغتون ته وړل شوي او روغتیایي وضعیت یې د ډاډ وړ دی. طالبانو تر اوسه په دې اړه خپل نظر نه دی څرګند کړی. بغلان کې ماین چاودنې دوو تنو ته مرګ ژوبله اړولې. د بغلان ولایت سیمه ییي چارواکي وایي د امنیه قمندانۍ مخې ته د یو ځای پر ځای شوي ماین چاودنې یو تن وژلی او یو بل یې ټپي کړی دی. د بغلان د والي ویان نظیم نجم ازادي وایي ماین چاودنه سه شنبه سهار د امنیه قمندانۍ د قراردادي دروازې مخې ته وشوه. ښاغلی نجم وایي په دې چاودنې کې څیرمه ودانۍ چې د ادیب راډیو دفتر پکې دی زیانمنه شوې ده. د دې برید مسؤلیت تر اوسه کومې ډلې نه دی منلی. په بغلان کې څو ورځې مخکې پر یو پوځي موټر د نښتې مقناطیسي ماین په چاودنه کې یولس کسان ټپیان شوي ول. مخالفین دولت یک حلقه ماینه ریموت کنترول ته صاحب قراردادي گوشت قماندانی همه ولایت بغلان جاسازی کرده که بدبختانه انفجار میکنه و یک نفر ملکی به شهادت میرسه و یک چیز خساره در مال منطقه میرسه و خصوصا رادیوی حدیب که در پالی ماستک. د ننګرهار د ملي امنیت د ریاست مسؤلینو د معلوماتو له مخې په جلال آباد ښار کې د ملي امنیت ځواکونو د ځانګړو عملیاتو پر مهال د زکیولله او عبدالله په نوم دوه وسلوال طالبان نیولې دي. ملي امنیت مسؤلین زیاتوي نیول شویو دواړو چې د غزنی او کونړ ولایتونو اصلي استوګن دي اعتراف یې کړی چې په یادو ولایتونو کې یې تروریستي فعالیتونه ترسره کول. د یو بل خبر له مخې د ملي امنیت ځواکونو د اچین ولسوالۍ په بندر درې سیمه کې د وسلوالو طالبانو له یو پټنځای څخه اووه کړۍ په لاس جوړ شوي ماینونه کشف او ترلاسه کړي دي.